تازه و بدخبر، مشهور دینی عالم شیخ سردارولی شهید شوی. شیخ سردارولی ثاقب چې د افغانستان په سطحه یو مشهور او با استعداد عالم او مفتی و د ننګرهار ښار نارنجباغ کې یوه مدرسه هم درلوده، تل د جګړې او خپل سر وژنو پر ضد و. تازه خبر دا دی چې د افغانستان یو سار سلفي دینی عالم مولوي سردارولی ثاقب په کابل کې شهید شوی دی. د هغه د کورنۍ غړو بی بی سی ته تایید کړی چې هغه بیګا په کور کې په یو وسلوال برید کې په نښه کړل شوی دی. مولوي ثاقب د ننګرهار ولایت د شیرزاد ولسوالۍ د نکړخیلو کلي اوسیدونکی و. نوموړي له اوږدې مودې راهیسې د جلال آباد په نارنجباغ سیمه کې یو دینی مدرسه درلوده چې ګڼ شمېر زده کوونکي هم درلودل. مولوي ثاقب خپله هم په دې مدرسه کې د قرآن کریم ترجمې، تفسیر او حدیث درس ورکوه. د یادونې وړ ده چې له دې مخکې هم په افغانستان کې د سلفي عقیدې ځینې دیني عالمان په نښه شوي دي چې د مولوي سردارولی ثاقب د مدرسې استادان هم پکې شامل دي. د مولوي ثاقب په هکله ویل کېږي چې په سیاست کې ډېره ونډه نه درلوده، خو د دیني علم او مفتي په حیث پراخ شهرت درلود. د طالبانو حکومت تر اوسه د مولوي ثاقب د وژل کېدو په هکله څه نه دي ویلي، خو د مخکینیو وژنو په حکله یې ویلي و چې پلټنې کوي. په همدې حال کې یو شمېر خلک وایي د طالبانو حکومت راتګ سره د سلفي علماو وژنې زیاتې شوې دي. د یادونې وړ ده چې د ملګرو ملتونو له لورې هم دا په وروستیو کې د افغانستان په ختیځ کې د سلفي عقیدې د پیروانو په هکله اندېښنې زیاتې شوې دي چې ګواکې په مرموز ډول په نښه کېږي.